السلام علیکم ګرو زه دا وخت شم خان خل چې ستاسو ولایې ما به یو څه دغه د تاسو فاونډیشن د دغه سمونیسو هغه چې راځه په یو نه جوړو سره څه ده څه وخت وانت خبر دا دا اورورا دا د کورونا وایرس سره سم سم په واده په ولایې په وطن کې روزانہ پر بنیا مننه تشکر.